وكيلانو اديبانو شاعرانو استرغورو زوانانو زلمو ملغرو زرتول ناول خو دخبل گران لالا دمی دوالو دا دیر طولده دیر زیادت مننا و ستاین کوما چه باغ گران لالا دن دا دستورا را جوڑا کرا و منگا تاسو دولی پکی شریک کرو پلالا دیر خبری وشوی زو مختصر دو خبری کون یو خبر خدا کوم چه گران لطیف لالا زماغ سر ذاتی د دریکم سلویخ تو کالو د کشر او مشر دیو دوست او دیو ملگری او دیو مینوال ور سر زمان اشتوا او زدا دیو پختون او مسلمان بیسیت دی زیدا خبر کوما چه زبا چرت در لالان خبشوه ما خو پا دیو دریکم سلویخ کاله که لالا زمان چرت او دیو خبشوالان که ما دیر ناجایز اون کری دی لالا زمانه نه خبشه لالا دیر لوی سنه و لالا دی شخصیت گر ارخو نهی لالا که بیو خواه دیر خواه و کیلو دیر ادب دوستا او دیر میناناک او دیر کامپال پختون پا دیر طول پختون خواه که خپل پختون و لسترا و دیر جنگ زده او تباحال پختنی خوره یو ډیر ارمانجن او ولادي بچی و زه دا یوه خبره کومه چې دا سیمینار او دا غونډه چې ده دا د دې لپاره نه ده چې مونږ دا پوه چې لالا ښه سړی و لالا ښه سړی و د لالا په مرګ یوازې د حکمت شاه بابا کور تباه برباد نه شو د هغې د کوټې شاتیر مات شو د حکمت شاه بابا د کور دا دانشتی دا کور دا نفتی و دیونستی دا کور خودی سره سره لالا دا آغا وزیرستان نروالی تراغ چطرال پوری پا زنگونو و ملگری پا دی پی خور که بیورا و بیدر شد زکر چی لالا پا دی طول پختون وطن که داسی و مشرو چی دا عمرا دا یاران و دوستان و حلک احباب دور ما زد بل سری نبینم پا دی موجود وقتی نو دا خبر کوم چې لالا د پیښور های کورټ په دغه باروم کې په دغه محفوظ ځای کې چې لالا ووژلې شو نو زه نن دا خبره کومه دې ځای ټول قیادت هم ناست دی او زه د پاکستان پټو او ښکاره حکمرانانو ته دا خبره په نوټس کې راولم چې مونږ دومره سادهګان نه یو د لالا مرګ د افریدو د یوې کورنۍ د دشمنی مړی نه دی لطیف لالا په افریدو کې لا دو دستور او جرګې داسې نه دي ماتې شوي چې خلک به پکې د دوه اتیاو کالو بوډاګان په تماشو ولي خلک به پکې ماشومان ولي د افریدو جرګې او د پښتنو جرګې لا دوام لري او د لالا مرګ چې دی د لالا ډېر دوه ګناهونه و لالا خپلو ګناهونو وژلی دی او دغه الک او دغه ځوان چې په لالا یې ګولۍ ورولی دی په دغه بارون کې دننه د ده په شا څوک شته ځکه چې لالا داسې سړی و چې د سمو دی نه هغه په دې پښتون وطن کې په دې تباحال او دا د پردو قوتونو د جنګ میدان په دې وطن کې د دې پښتونخوا باندې د وینو د ورونو په دې باران کې هغه خبره کوله چې زه به په دې پیښور ښار کې یو انټرنیشنل پیس کانفرنس کوم او د دې لپاره یې هلې ځلې کولې دا د هغه ګناه و د هغه ګناه دا و چې هغه په دې پښتون وطن کې چې مودې وشوې او دا د لطیف لالا وژنه ړومبنی عمل نه دی دا د 1982 نه چې کله ضیاء الحق هغه خونړي جرنیل د دنیا د عالمي قوتونو د جنګ زمونږ دا کور میدان کړ نو د دهشتګردۍ او د دغه کارونو ړومبنی شهید ارباب سکندر خان خلیل نه راواخلې تر بشیر بلوره پورې
دا میاں سے ناس دے دد دنیا ایروان کڑے دا دد غلی کول دا پارے دد یو بچے دا نظرنا بسر سر کو گولو وشتو دا سی دا سواد نراوائی تر وزیرستان پورے دا خبر سرے دا اجری سرے دا جماعت سرے دا کام دا بیدارے سرے پس سون مشران وجل لالا دا خبر کولا او دا دد اس خلاف ولاو چی دا دا پختنو وطن کی دا نور ڈالری جهادونا او دا دا خدای پاک دا سپیزل دین پنوم دا جالی شریعتونا دا لالا نمنل دا دیر خلاف بیداری پیدا کولا دا دا لالا یو گناو دا لالا بل گنا داو چی لالا بدا خبر کولا چی دا پاکستان دا دا سرمن و اسمان پا دیکی دا پختنو و دا وطن شده دا پختنو دا صوبا دا دا طول نمالدار صوبا دا او زمان نے خدای پاک منت دیر پترون نظر کتل دی دا پاکستان پتو اخکارو کمرانانو زمان نا زمان غرونا زمان سندونا زمان مالونا دا خدای پاک دا جنت بشان را کرده دا وطن پا دیس اختیار نلرولا دا ببلا دا خبر کولا دا خبرا دا لالا بانے دا کانفرنس مطلب دا دے چه لالا کمی خبر کولی دا خبر با امخ کی بوزو زکش ننم دا وطن دا پختنو جنگ زده ده تباحال ده دلتا هر چا تا هر پختون پسی مرگ لکه ده سوری پشان گرزی دلتا ده مرگ با چایی ده پختونو پا وطن که دا جنت وطن بخبلو دا دلالا لار دا داو لالا چهو دا زد پا ایمانداره سروام چه لالا ایواز افریده نو لالا ده ده طول پختون وطن دا امون روال تراغ سیوای تر میدانونو پوره دلش کروڑا کام که دا باچه خان بابا دا ستر فکر او پختون فکر یو علالی بچه و چه خپل وطن سرا و خپل امین سرا دیر پا ایمانداره ولارو او دای ما تاویلیو زاخر که دای او خبر کوما چه دای ما تاویلیو چه کل دا واکی او شو نما تاوی چه سلیم خانا زد دا سرا پریوتم چه زبا پا خپل کورنی جنگونو که خلق وجنم زد دا خپل تباحال پختون وطن ندا جنگ رو کول وارم او ما تیدا پا انگریزی کی ہوئی چه سلیم خانا I want to die for my nation دای ما تا پا انگریزی کی ویلیو لالا دیر روی سرےو لالا دی اللہ بخی و دلالا پا صفت نسنو جوڑی گی دلالا چکا ما خبر کولا دا خبر و طول پختانا پا بخ کی موزور دا وطن بخبلو دا دی وطن مزی باخلو دا دی وطن خوندون بخبلو دا دلالا نپات کار دی منتا زب آخر کے دلالا پختن روح تا دا صاحب شاہ صابر دا یو دو شیرونا چه دا با کل لالا در سرطی ناستم لالا با ما تاوی دارا تو بایا نو دا نم دا او پختون روخ دا دا صاحب شاہ صابر دا دو شیرونا دا لیکوم چه دا ساس کی تکی تکی چه بلا رکی خورا دا دا ساس کی تکی تکی چه بلا رکی خورا دا دا زمانی دا دا پا دیکھ هر سمر سیلے والوزی که بے هر سمر بارانو نوشی دا برنگ ناڑوی دا زمان وینا دا دا بر ایک کام دا بو سلور کبی او دا بس بالا فیسلور کبی دیر میرا بانی سلام علیکم.